نائل صاحب. شکریہ. میں سر ثنا بھائی کی بات آگے بڑھانا چاہتا ہوں تو آپ کی اجازت اگر ہو تو میں اپنی مادری زبان میں بات کر لوں مختصراً. مختصر کر دیں. تھینک یو. شکریہ. یک بلوک تشکر جناب اسپیکر کہ مرا نوبت دادین تا ما در زبان آبگی قنچغه شما توره بگم. ما بسیار خوشحال هستم که امروز دمنیزی معتبر جای مقدس جای درو هر کدام از ما در زبان آبگی خود درو توره میگه و واقعا یک چیز بسیار واضح است که هر کس که امو تورایی که در دل چی است یا احساسات و جذبات داره او در زبان آبگی بسیار چمرستو برموشه. از این خاطر ما توره ثنا بایی رکسته ثنا لاله رکسته پیش مبرم که امروز واقعا در من دنیا 7000 زیبا گفته میشه درو. از من 7000 زیبا سینی مزار شکسته نزدیکی مردویا قریب المرگ است یعنی میخوای بومره و این انسانی ورثه درو تاموش داری است. این می رقم در من پاکستان 72 زیبا گفتش داری است. اگر ما سندور کیپی بوری خیبر پختونخوا دمنی خصوصا دمنی شمال اونجا کستا این رقم هم زبونو است یک زبو کستا تعدادی گفتنی والایش تورگویی والایش کستا فقط و فقط 200 یا 300 است. دیگه این زبانه را کستا حکومت پاکستان یا از پیش حکومتاتش دغمش نشده و نتیجه زوی شده که اینا کستا درو تاموش داره است قریب المرگ است و یونسکو مجبور شده که را یک انسانی ورثه قرار داده سندور از کستا بلدی از کی زبانه از بین نره کار کنه. ما دبینی بلوچستان ما کی طوره میگم درو دازرگی طوره میگم زیبای آبایگی از مازرگی است لیکن یک کتا مسئله دبنی از این رقم شده که چون دبنی از هاوس کستا دبنی از جای کستا ما نمایندگی نداشته بودیم پیشنا حکومتا کستا از جای آزرگی اینجا کستا فارسی رو ورده کی فارسی را نصابی کتاب جوړ کنه فارسی قد آزرگی زمین و آسمو فرق داره امو رقم کی هندکو و پشتو فرق داره امو رقم کی پنجابی و سرایکی فرق داره این امو رقم فرق کستا من زبای آزرگی و فارسی مستا مو د آزرگی تورم کی د ایران کستا مفهمه لہذا نصابی کی جوړ مشه باید د زبای آزرگی جوړ شنه و این زبو کستا پرمشده یا بلیزی توجد ده نشده مو کستا د سنت کستا کی بیل ما بلیزی کی زبو دیگه علاقائی زبو نگیا ایر کستا لوکل یا مقامی زبو نگیا هر زبو قومی زبو است باید هر زبو کستا قومی درجه داده شونه و این امور کم حاضری گیرم ما شما کستا خواهش منم که شما نوشته کنید وفاقی وزیر اطلاعات را وزارت اطلاعات را که اونا دمنه پیچی بولان کستا حاضری زبو را جای جگه بدیا تاکہ موم تاریخ گفته بتنی موم کستا دمنه پیچی بولان گپ گفته بتنی امیر رقم دمنه رادیو پاکستان هم کستا یک مقامی جای بیدک تک مو کستا من رادیو پاکستان برنامه خنی دیگه از حواله آزرگی کستا اینی مشکلات بوده که ما بلدیشم رساندم دیگه ما امروز مبارکباد میدم و خراج تحسین پیش کنم او دوستارا او مردم را که بله زبای آزرگی در بله زبای آزرگی بله زبای مادری در کار کرده است یک بلوک تشکر جور باشید. نہیں بس ختم ہو گیا جناب. اقوام متحدہ کے جو ذیلی ادارہ ہے یونیسکو نے 1999 میں یہ فیصلہ کیا کہ 21 فروری کو تمام دنیا میں مادری زبانوں کے عالمی دن کے طور پر منائے جائے. جناب اسپیکر آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ 1952 میں جب بنگال میں بنگالی اسٹوڈنٹ نے بنگالی زبان کے لیے وہاں مظاہرے کیے احتجاج کر رہے تھے بنگالی زبان کا انہوں نے کہا کہ اس ملک کا سرکاری زبان ہو تو اس وقت ان پہ گولیاں برسائی گئی ان کی شہادتیں ہوئی اور اس کی یاد میں پھر یونیسکو نے اس دن کو مادری زبانوں کے عالمی دن کے طور پر اس کو مقرر کیا. میں چونکہ ماہر لسانیات نہیں ہوں لیکن آپ کو بہتر معلوم ہوگا کہ جو بچہ اپنی مادری زبانوں میں جو سیکھ سکتا ہے وہ جو شخص اپنا مافی الضمیر اپنی زبان میں بیان کر سکتا ہے وہ شاید کسی اور کی زبان میں نہیں. لہذا چونکہ ہماری حکومت نے آپ بھی اس میں حصہ تھے اس وقت 2014 میں ہم نے ایک ایکٹ پاس کیا تھا. اس وقت ہم نے پشتو بلوچی براوی اور فارسی سندھی یا اس کو ہم نے مادری زبانوں کے طور پر وہ نافذ کیا اسکولوں میں پہلی سے لے کر 5ویں تک ایک لازمی مضمون کے طور پر اور وہ کتابیں بھی چھپ گئی ہے بہت سارے اسکولوں میں وہ پڑھائی بھی جاتی ہے اور جس میں نہیں پڑھائی جاتی حکومت بیٹھی ہوئی ہے وہ دوبارہ اس پہ کام کرے اور اس قانون میں ترمیم ہو سکتی ہے. جو قانون 2014 میں پاس ہوا اس میں ہمارے دوست بیٹھے ہوئے بی این پی کے دوست ہیں جمعیت کے دوست ہیں باقی پارٹیوں کے دوست ہیں ہم کر سکتے ہیں کہ پرائمری سے لے کر
میٹرک تک ہم اس کو مادری زبانوں کو یہاں تدریسی زبان دے, ہم انٹر میں نافذ کر سکتے ہیں, ہم یونیورسٹی کے لیول تک کر سکتے ہیں. یہ حکومت, یہ اسمبلی یہ اختیار بھی رکھتی ہے. تو یقیناً دنن ورځې په مناسبت چونکہ د مورنیو ژبو ورځ ده, پښتو چې زموږ مورنۍ ژبه ده او په دې باندې موږ فخر کوو او ټول خپل په مورنۍ ژبو باندې فخر کوي. پکار دی جناب سپیکر چې دا پښتو ژبه د پښتونخوا وطن سرکاري ژبه وګرځول سي, بلوچي د بلوچستان سرکاري ژبه سي, دارنګه نورې ژبې. هر بچی حق لري چې په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم وکړي. دا تر ټولو ښه دنیا که مخته نن تللې ده, وایي چې دا فرست ورلډ دا اوله نړۍ د هغه خپل مورنۍ ژبه کې ټول تعلیمونه کړي دي, یو قوم د بل ژبه نه وایي. نو زما د نن ورځې په مناسبت چې دا ورځ ده, ډېره اهمه ورځ ده, زموږ د پښتونخوا ملي او پارټي لخوا ډېر غټ پروګرام روان دی. زه د پښتو اکیډمي کې مې پروګرام وکړی رالم, بیا د پارټي لخوا ډېر غټ پروګرام دی په میټروپولیټن کارپوریشن کې. زموږ د پارټي چیرمین محترم مشر ګران محمود خان اڅکزی هلته راغلی دی. نو نن ورځ په مناسبت زه تاسو ټولو ته مبارکي در کوم, یونسکو ته چې دا ورځې د مورنۍ ژبو ورځ په توګه ولمانځله, لمانځي. او په آخر کې به زه دا ووایم چې د بل ژبه زده کول که لوی کمال دی, د بل ژبه زده کول که لوی کمال دی, خپله ژبه یې رول بے کمالی ده. ډېره مننه, کور ودا. شکریہ. ایک تو یہ کریں کہ ہمارے اپنا سیکرٹری صاحب آئندہ یہ کریں کہ فوری طور پر نہیں ہو سکتا, لیکن کئی ہمارے ایسے لوگ ہیں اگر بات کرنا بھی چاہتے ہیں تو کم از ٹرانسلیٹ کا اس کا ہونا چاہیے آپ کے پاس بندش. اس کا فوری طور پر کنٹریکٹ میں رکھیں, جیسے رکھیں بندے رکھیں, تاکہ جب تک آپ کے پاس وہ ہوں ٹرانسلیٹ کا بھی ہو اور اس کا سسٹم بھی ہو. اگر اتنا بڑا خرچہ نہیں ہے کہ ہم میکونگ کی طرح اس کو بھی ڈیلے ٹیکٹس میں لے جائیں کہ کب تک پیسے آ جائیں گے, جس حالت میں کرنا ہے اس کو فوری طور پر کریں. اور دومی شمع درستانہ مبارک بھی. باقی زبان روچے مرچی کلچر روچے, میں اس کے طرح ثنا بلوچ کی طرح نہیں ہوں کہ سارے زبانیں بول سکوں, اسی لیے اردو میں بات کروں گا. سب کو مبارک ہو آج کا دن. صرف ہم زبان یا کلچر ڈے منانے کی اس میں نہیں ہوں کہ ہمارا کلچر جس طرح ہم مناتے تھے, پہلے ہمارے کلچر کا ایک روایت ہوتا تھا, ہم بڑوں کا احترام کرتے تھے, عورتیں ہم محفوظ تھے, ان کے عزت محفوظ تھے, ہم ان کو اس چیزوں کو لے کے ساتھ چلیں. اقلیت ہمارے یہاں پہ محفوظ تھے, ان کو بھی اتنا ہی اہمیت دیا جاتا تھا کہ کمزور لوگوں کے اوپر ہم یہاں پہ ناجائز نہیں کرتے, سختی نہیں کرتے تھے. ہم ان چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں. صرف کلچر ڈے منانا یا کپڑے پہننا یا پگڑی پہننا, زبان کا وہ کرنا, لیکن ان چیزوں کو ہم اسی طرح لے جائیں جو بلوچستان کی روایت ہے, ثقافت ہے. بلوچستان کو باقی صوبوں میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا کہ یہاں کے لوگ عزت دار لوگ ہیں اور بڑوں کا عزت کرتے ہیں, کمزوروں کے ساتھ ان کی رویہ صحیح ہے, اقلیتوں کے ساتھ ان کا پیار محبت بہت زیادہ ہے. تو وہی روایتیں اگر بلوچستان میں ہم کامیاب اسی طرح لے کے چلیں گے, انشاءاللہ ہم ایک بہتر طور پر آگے جائیں گے اور کلچر ہمارا اسی طرح بہتر سے بہتر ہوتا جائے گا. تو جی آپ کا بولنے کے لیے پہلے اجازت مانگتے ہیں نا, اجازت آپ اسپیکر صاحب اجازت نن په ټوله نړۍ کې د مورنۍ ژبې او هر یو چاہے پښتو ده, چاہے اردو, چاہے بلوچی, چاہے براوی, هر زبان نن هغه کلچر ډے ده. زه ټولو ته مبارکي ورته وایم. خبره کلچر نہیں زبان ڈے چې په پښتو کې باید چې تعلیم حاصل شي او په براوي یا بلوچي په دا ترنګ دغه کې دوی ته اسانه دی. اوس اول چې کشدی پیدا شي موږ یو هغه ته پښتو وایو چې پلانی چې بیا هغه ځای چې دی ځي سکول ته, بیا په هغه سکول کې دی هغه د کوي دا ته ډېره ګرانه شي دا دغه. لیکن اوس
که یو دغه ته کشني ته موږ وایي الف دی وایي انار یعنی موږ وایي بې وینه دی وایي بزه یعنی بکری به دا ده کوي یعنی دا دونه سخته ده. بس یہ ہو گیا نا, اب پشتو میں بات کی, ابھی اس کا ترجمہ بھی کریں, ہمیں بھی پتہ چلے نا. او موږ دا وایي چې بالکل هغه پخوانی رسم رواج دی, هغه پښتانه به وو چې یو میله به تلو هم هغه مشر چې به کومه خبره کوله هغه به علاقې ته به ولاړی او کوم په کور کې چې به و هغه مشر لیکن هغه کشنیان به ګرده پر هغه کوړه وو هغه چې به څه ویلې یعنې په علاقه کې به د کلي یو مشر وو هغه چې به کومه خبره کوله د دې ټولو به منله. نن سبا دا کلچر ډېر خراب شوی دی. نن سبا هر یو راپورته شي هغه دا بله څه یعنې د مشر خبره نه مني. باید چې د موږ ټول باید د مشرانو خبره ومنو, د مشرانو په نقش په قدم باندې موږ ولاړ شو. او دا چې دی د دې څخه خاص ابھی ملک صاحب اس کو ترجمہ بھی کر دینا, ابھی ترجمے میں ابھی اس کو اردو میں بات کریں. او سپیکر صاحب واقعی دا چې کومې جرګې به کېدلې کومې فیصلې چې به کېدلې ہمیں بھی بتا دینا آپ نے کیا بات کی, ہمیں پتہ نہیں چلا. ترجمہ کر لیں. ہاں جہاں بھی جرگے ہوتے تھے مشر جہاں بھی جاتا تھا وہ جو بھی فیصلہ کرتا تھا وہ سب کو قابل قبول تھا. آج کل تو وہاں بھی جو فیصلہ ہو جاتا ہے لیکن بعد میں وہ بولتا ہے میں نہیں مانتا ہوں فلانا جرگہ فلانا کون ہے فلانا ہمارا مشر نہیں ہے. لیکن یہ مشروں کا بات ہونا چاہیے, اسی کا جو قدر ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ. جی شکریہ ملک صاحب.